د اسلامي امارت د پوځي صفونو د تصفیې کمیسیون 2 میاشتې پوره شوې. دغه کمیسیون وايي په 2 میاشتو کې له پوځي لیکو څخه 1504 اتیا مطلوب کسان ویستلي دي. د کمیسیون مشر وايي د برخه کې له جدیت کار اخلي او د هیڅ مخ خاطر نه کوي. په دې وخت کې موږ وکولای شو ټول ولایتونو کې دفترونه فعال کو په سلور د ولایتونو کې او ټول د مرکزی دفتر سره وتړو. نو روزانه موږ ته په ورځ هر ورځ موږ ته راپورونه راکول کېږي، نوي ارقام راته شول کېږي. اوس چې د نن ورځې کوم ارقام دي چې ما سره جمع کړو په ټول افغانستان کې له لومړۍ ورځې تر ننه پورې 1504 اتیا کسان د بېلابېلو جرمونو له امله څخه د افغانستان په ټولو ولایتونو کې له صف څخه اخراج شوي دي. د حکیمي په خبره له پوځي لیکونه په ویستل شوو کسانو کې ځینو له داعش ډلې سره اړیکې لرلې، ځینې نور له خلکو سره په ناوړه چلند تورنو او پاتې نور د اسلامي امارت له اصولو سرغړونه کوله. جرایم مختلف دي. مثلا په یو کې لیکلي وای دا فاسق و، فاجر و، بد اخلاقه و، له ولس سره بد چلند کړی و. اصل موږ تاسې پوهېږئ موږ ته ولس معلومات راکوي، نو هغوی شکایتونه ځینې لري. دا خلک اکثر هغه خلک دي چې بده سابقه لري. او بله خبره باید اضافه کړم چې د دغو قاطع اکثریت اوس تازه په صف کې داخل شوي د فتوحاتو څخه وروسته. داعش وسلوالې ډلې سره په تړاو باندې کوم کسان نیول شوي دي یا صفونه؟ بله ستا خو هغه توقیف دي، هغه داسې نه چې خالي له صف څخه خلاص هغوی محکمې ته سپارل شوي. د صفونو د تصفیې کمیسیون مشر وایي عام خلک د دې برخه کې له دوی سره مرسته وکړي تر څو د اسلامي امارت پوځي لیکونه ورانکاري او نامطلوب کسان وباسي. خلک په دقیقو معلوماتو کې موږ سره ډېره مرسته کولی شي. موږ ته دقیق صحیح معلومات اوس هم عرض وکړئ چې موږ معلومات ولس ته خوا څخه راته راکول کېږي. ولس چې چا څخه سر ټکوي نو هغه موږ بیا تعقیبوو، چې تعقیب شي کله چې د هغه بده سابقه ثابته شوه یا له ولس سره بد چلند، نو په نتیجه کې د دوی په اخراج باندې موضوع انجامېږي. 2 میاشتې وړاندې د صفونو د تصفیې کمیسیون هغه مهال رامنځته شو چې د اسلامي امارت یو شمېر سرتیري د خلکو په ځورولو، خپل سریو له دندې په ناوړه ګټې اخیستنې او وهلو ټکولو لاس پورې کړ.